Bismillahirrahmanirrahim. Razu Microsoft Word. Po tir dars ki munga po home tab ki taqriban diji por dars lustew. De font pore. Da khpala da clipboard bakhsh dai dribun aw font bakhsh da har bakhsh zant properties milari. Kada ga tir gundi aw icon chali kana po de chi click ke ta ta mukammal aga properties khlasai. Da gor da de properties da. او دا د دې پراپرټیز او په همدې شکل د پاراګراف دې باندې به وروسته خبرې کوو. وروسته په دې معنا چې دا د صفحې مخامخ کمانډونه یو خلاص کو صحیح ده. بیا د هر یو هغه آپشن ته راځو چې مثلا فونټ ازریشن فونټ کې وګوره زیاتره تکراری دي خط اندازه زیاتول کمول موږ لوستي کنه دې لوستي صحیح شوه. غواړي ډبل لاین منځ کې راشي سنگل لاین غواړي ګوره سوپر سکرپټ سب سکرپټ دلته موږ ولوستو کنه دا دواړه دلته راغلي هماغه شیان بیا دلته راغلي خو بیا یې ویو. نو زیاتر چې خلک استفاده کوي دغه د مخامخ کم کمانډونه چې په شکل د آیکن د دین استفاده کوي دا دفتری کارونه کې. نو تر دې چې پر موږ درس ولوستو اول قاری صاحب تاته پرون ورځ ایمیل راغی چې ایمیل مې دې ځینه د فایل نه چې زه راغلم تاته مې ایمیل سرن کړو شیر نه ایمیل د ریسیو کړو ښه صحیح ده. نو دا د تاسو وکته چې پرون ورځ موږ دې ځینه یو فایل اټچمنټ غونډه ولیږه قاری صاحب تاغه ریسیو کړی دی ایمیل ورته راغلی دی مانه له هېره ووته چې پښتنه مو کړې وای هغه مرته پرون ورځ یادوري ونه کړه. نو دلته پرون ورځ حضرت علی یو سوال وکړ سو آپشن دلته دی دا څه کار کوي هغه ما درس ورکړی نو هغه پاتې اول په هغه باندې کار وکړو ماله دا به ریکارډ کې بیا زه تشریح کوم ځکه چې نور کسان یم وګوري کوم کسان چې فکر نه و دا لیکل ما بولډ کړو اندازه مې ورته سایز مې ورته زیات کړه اندازې ته سوی انګلیش کې سایز کوشش وکړئ چې دغه انګلیسي لغتونه هم لږ لږ زده کړي یو یو لغت چې د ورځې زده کړه ډېر شی دی سایز اندازې ته ویل کېږي. نو رنگ مې ورته داسې ورکړه او دلته لاندې انټر مې دلته راغلم دا لیکل زه بیا کاپي کوم ګوره چې دا مې کاپي کړو موږ تاسو دا پی سپیشل او دې باندې خبرې کړې وې خو دغه څلور کمانډونه چې دلته دي دا پاتې دا بلټن کمانډ دي بلټن کمانډ په دې باندې تیار جوړ شوي دي که چیرې ته غواړې هغه لیکل چې تا کاپي کړي لاندې راوړې صرف ټیکس په شکل باندې ډیزاین نه اوسي ورسره فارمټ نه اوسي ورسره ٹیکس فقط لکھل روڑا کیپ ٹیکس آن بھی صرف ٹیکس کیپ کرا وڑا نور منا وڑا او بخی کلک ملتا ہوں دے کڑے کو دلتا سراغ لوں چھ پدی زک لگو کم چی شہر اوڑی رہتا صرف لکھل گور کاپی ماغا شہر کڑو کو صرف لکھل رہتا روڑ لو او دا پاگا حالت کی منگ استعمال ہو چھے او لکھل در دیر ڈیزائن دے ورکڑے دے اس دا کسا پرنٹ کا ماسا رنگا پرنٹر مشتا نا قوالی دا لکھل دونا بولڈ کا ویٹا لکھا رنگ اٹھا ورکا تو غالی دا سادہ پرنٹ شیرازا دے بانے کلک بل که پکچر غونډه غواړې لیکل لاندې راوړل تا خپل ډیزاین کې وزي اندازه رنگ فارمټ ټول دی خود تصویر په شکل باندې په دې کلک کړه اما لیکل تصویر په شکل دی کې بیا موږ لیکل نشو کولای ځکه تصویر دی بیا که فوټوشاپ کې ته غواړې لیکلو کې هغه جدا خبره ده هم کولای شي دا کرپټ کې مثلا کرپټ سمانه یو طرف نه کمایې زیاتې اندازه ګوره زه تم چیرې دا لیکل لږ زر دا دی خود راوړه لکه تصویر په شکل ګوره بیا کرپټ کړه لیکل سکړو کمې کړو کنه هغه ځای که بیخي ته غواړې چې دغه دونه ځای دونه بیخي لرې کړه ترېنه دونه ماته راوړه بس کرپټ کلک وګوره دی خو ساحه کټ کړه ترېنه دا پاتې شو. نو تصویر دې لپاره موږ استعمال او که چیرې تا دې باندې کلک وکړو دې باندې مرچ فارمیټنګ مرچ څه کار کوي مرچ یو ځای کول تر کېږي دا کم ډیزاینونه شیان چې ما ورکړي دا مرچ کوي خو زیاتره دا څه کار کوي دې باندې چې کلک کړي رنګ ته لرې کوي صحیح ده نیم مثلا سایز ورته کموي کلر ورته کموي مرچ کوي چې نیم مثلا د یو ناخلی نیم بل ناخلی اماغ اندازه باندې ماته راوړي. نو په دې مې کلک کړه مرج کړه ګوره فارمټ ټول فارمټ مکس کړه خپل مینس کې یو بل سره دیر ته راوستو او که ته وایې چې نه په دې شکل کې غواړم کیپ سورس فارمټنګ چې څه رقم لیکل شوي دي اماغ ډیزاین باندې به راوړي ګوره یو پکچر یو ساده وو یو مرچ وو یو کیپ سورس فارمټنګ کیپ سورس فارمټنګ په سورس تل کېږي منبع تل کېږي په منبع کې څه رقم فارمټ ډیزاین ورکړل شوی په هماغ شکل دلته به ماته دا راوړي. که زیاتره کمانډونه تاسو وګوره دا او دا چې دی یو شی دی ګوره په سپیشل ترې شي زیاتره یو شی دی ډېر کم تفاوت کوي دلته پکچر موږ سره شته که نه شته دلته موږ ګوره موږ سره فارمټ ټیکس وو که نه وو په همدې شکل د ان فارمټ وو که نه وو خو هلته هم دا تکراری راغلی دی. بل راځو خپل نوي درس ته پاراګراف ته ګوره تاسو چې کله ورډ پروګرام کې لیکل کوئ دا لیکل زه کوم دا یو پاراګراف دی خدای دې کړي چې 50 لاینه ولیکې دا یو پاراګراف دی خو چې کله ته انټر کلک کړې بل پاراګراف شروع شو زیاتره کسان څه وایي
وای چې کله انټر کلیک کوم بل لاین راځي، نه انټر سره لاین نه راځي. ګوره د یو پاراګراف کې یو لاین، دوه لاین، درې لاین، سلور لاین شي، چې انټر کلیک کې مونږ ته نوی پاراګراف راوړي، لاین نه راوړي. لاین دغه دی ګوره چې بغیر د انټر نه مونږ ته راغلي یو دوه درې سلور لاین. نو زه چې کله لیکل کوم ګوره دا لیکل ما کړی دي، که چیرې دوه منځ کې ولیکم دوه پاراګراف لیکل راوړي، ګوره دا یو پاراګراف شو او دا بل پاراګراف شو، دلته انټر شوی دی ګوره، صحیح شوه. نو اوس که چیرې ته غواړې خپل پاراګراف ته ډیزاین ورکړي، دا آپشن ګوره، دلته ګوره پاراګراف، دا بخش د پاراګراف مربوط کیږي. اول دیز کې مونږ سره دا لیکل دي، دا کمانډونه دي چې لیفټ دی، رایټ دی، سنټر دی، جسټیفای، دا ډیر مهم دي. زیاتره وخت بعض کسان مکتوب لیکي یا پیشنهاد یا راپور لیکي، خو دا په دې نه پوهیږي چې دا لیکل زه څنګه اډجسټ کړم، منظم یې کړم. اوس دا خو ما لږ لیکل کړي دي، زه لږ زره زیاته هم دی کې زه لیکم چې ته ماته لس پاراګراف لیکل لاړه، کور لس پاراګراف لیکل دي. دا که ته یو مسلکي ځي ته لیږي او په دې شکل ولیږي، هغه در باندې خاندي چې دا هر چا چې لیکلي دا کم بې سواده کس چې دی لیکلي دي، صحیح شوه. مثلا زه لیکم چې 2021 انټر کانٹینټل، دلته لیکم چې انټر کانٹینټل کانٹینینٹل، کله کله چې ته یو شی لیکي بیا داسې سړی هغه کوي، انټر کانٹینینٹل هوټل کابل 2021 رپورټ، صحیح شوه. رپورټ دا رپورټ دی، دا رپورټ مې واخیست، دا مې عنوان دی، دا مې بولډ کړو. اوس که چیرې دا رپورټ ته غواړې ښي طرف ته راشي په دې کلیک، که غواړې سنټر ته راوړې په دې کلیک، که غواړې رایټ ته راوړې په دې کلیک. عنوان څه وخت مونږ رایټ ته راوړو چې کله پښتو فارسي اوسي یا عربي اوسي، څه وخت لیفټ ته راوړو چې کله انګلش لیکل کوو، څه وخت سنټر ته راوړو که چیرې عنوان عمومي اوسي مونږ یې سنټر ته راوړو. اوس که چیرې دنه وروسته زه دغه دونه لیکل دی یو مشخص موضوع په باره کې، بیا چې کله زه عنوان لیکم، مثلا لیکم افغانستان فایننس، صحیح شوه، فایننس ډپارټمنټ، دا مې لیکم. اوس دا چې دی چون عمومي عنوان نه دی، یو مشخص ډپارټمنټ مربوط کیږي، نو بیا زه کولی شم چې دا لیفټ ته پرېږدم، چپ طرف ته پرېږدم، او که چیرې دا عمومي اوسي بیا مینځ ته راوړم. داسې زه وایم چې نه، دا عمومي نه دی، دا یو ډپارټمنټ مربوط کیږي، نو ځکه مې دا لیفټ ته راوړ. دا موضوعات چې دي دونه دی مربوط کیږي. لاندې راغلم بل مې ولیکه مثلا آی ټي ډپارټمنټ، صحیح شوه. دا مې مثلا که داسې بورډ مې که سایز مې ورته غټ کړو، نو که چیرې داسې لکه د دې غوندې یو عمومي عنوان اوسي بیا هغه مینځ ته راوړو، که مشخص ډپارټمنټ یو شی اوسي هغه لیفټ رایټ ته راوړو. او فارس دا رایټ ډېر لپاره استعمالو چې فارسي پښتو اوسي او لیفټ انګلیسي د چپ خو دنه شروع کیږي. بل دا لیکل که چیرې تاسو وګورئ، دا لیکل زما منظم نه دي. څنګه منظم نه دي؟ دا زه سلیکټ کوم، ګوره سلیکټ آل مې کلیک کړ، کنټرول اے سمانه سلیکټ آل، دا لاین وګوره دیزې پورې راغلی دی، دا دیزې پورې راغلی، دا دیزې پورې بیخي ګډ وډ دی. نو که چیرې ته غواړې ستا دا ټیکس منظم شي، دا پاراګراف لیکل دی، عنوانونه خود منظم کړي دي، هغه مشکل نه لري، دا به سلیکټ کې سلیکټ چې لیکو دغلته وګورې یو کمانډ مونږ سره په نوم د جسټیفای، جسټیفای معنی ته دا تنظیم کا، چې کله په دې کلیکې دا لاینونه یو اندازه شو که نه شو، یو اندازه شو. دا اوس ګوره هغه سټانډرډ ډیزاین، هغه اصلي پروفیشنل ډیزاین تا جوړ کړو په همدې شکل. دا ډپارټمنټ لیکل چې کړي دا هم سلیکټ کا، راځه دلته اے جسټیفای کلیک کا. نو اوس چې دا ته چا ته ولیږي، هغه کس ستا دغه لیکلو نه پوهیږي چې دا کس مسلکي کس تر څوک شدی، ادبي لحاظ باندې د فارمټ لحاظ دا لیکل یې صحیح کړي. ماته ایمیل کې هم دا آپشن مونږ سره شته، که چیرې چاته ایمیل لیږي، ایمیل کې هم جسټیفای په نامه باندې مونږ سره کمانډ شته دی. نو اوس خو مې دا ان ولیکو، که چیرې ته واړه شارټ کټ کې د طریق نه دا لیکل ښي طرف ته چپ طرف ته منځ سره وړي، نو ښي طرف ته انګلیسي کې څه ویل کیږي؟ رایټ ویل کیږي، ښي ته لیفټ ته چپ ته لیفټ ویل کیږي، صحیح شوه. او منځ ته سنټر ویل کیږي. که چیرې دا ته غواړې رایټ ته راشي، کنټرول آر کلیک کا، رایټ په چیز شروع شوی دی په آر باندې، کنټرول آر رایټ خو ته راوست. که غواړې لیفټ خو ته ایسي، لیفټ په چیز شروع شوی دی، کنټرول ایل کلیک کا، لیفټ ته راوړي دته یو. او که چیرې ته غواړې دا سنټر ته راوړي مرکز ته، بیا دا غو شارټ کټ کې تفاوت لري، کنټرول ای، کنټرول ای کلیک کا، مینځ ته صفی مینځ ته راوړي، صحیح ده. رایټ لیفټ او سنټر دا ولې شارټ کټ کې متفاوته جوړ کړې؟ په دې خاطر باندې چې د کنټرول ای په نامه باندې ډېر نور شارټ کټ کیانې دي، یعنی بل ځکه شارټ کټ کې استعمال شوی، نو ځکه هغه کنټرول ای سی په نامه باندې باید د شارټ کټ کې کنټرول سی وای کنه سنټر ته راوړي. خو کنټرول سی چی شي کای؟
کاپی نه کوي کاپی کوي نو په دې خاطر دته بل نمبر کړی دی او کاپی داسې یو شارټ کټ کی ده چې ډېر خلک ورسره سروکار لري ځکه دا حق یې هغه ته ورکړی چې دا شارټ کټ کی هغه ته تعین کړی چې کم زیات سروکار لري نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ کنټرول آر رایټ کنټرول ای سنټر کنټرول ایل لفټ که غواړی جسټیفای کې ده جسټیفای مانا منظم تنظیم کې ګوره اوس دا جسټیفای نه دی ما لفټ انتخاب کړه جسټیفای نه دی کنټرول جے جسټیفای په چی شروع شوی دی په جے کنټرول جے کلک کړه نو دا څه کوي جسټیفای کوي درته زیاتره وخت کې چا در نه د شارټ کټ کی په باره کې پوښتنه کوله کوشش کول هغه خپل حرف وای مثلا یو ځای کې چا جواب سوال لیکلی چې د جسټیفای شارټ کټ کی چی ده کنټرول ایم دی کنټرول آر دی کنټرول ایس دی کنټرول جے اول حرف وګوره هغه پکې پیدا شو په دې پوه شي چې هماغه دی زیاتره شارټ کټ کیانې کنټرول او کنټرول پرنټ کنټرول ایس ګوره هماغه خپل اول حرف باندې دی او مهم شارټ کټ کیانې هماغه دی چې هغه اول حرف یې خپل په نوم باندې شروع شوی دی نو په دې شکل تاسو خپل متن څه کولی شئ که دا فارسي لیکل اوسي هم فرق نه کوي که انګلیسي اوسي په همدې شکل تاسو دا جسټیفای کولی شئ خو دې نه مخکې چې زه دغه نورو آپشنونو باندې کار کوم دغه دوه آپشنو باندې تاسو ته زه خبرې کوم دا ډېر زیات مهم دی دا دوه آپشنونه همیشه چې تاسو کله لیکل کوئ په کمپیوټر کې ورډ پروګرام اوسي هر پروګرام اوسي په ایمیل کې هم دا آپشن نشته که فارسي لیکل کوئ پښتو فارسي لیکئ فارسي د ښي طرف نه شروع کیږي که نه نو تاسو به دا کمانډ استعمالوئ ورته دې باندې به کلک کوئ دا چې دی رایټ ټو لیفټ ټیکسټ ډایرکشن ته کمپیوټر ته وایي چې وروره زه لیکل ښي نه چپ طرف ته کوم که چیرې دا کار تاسو نو کې مشکل چی پیدا کیږي زه دغه هم وسوایم خو تاسو اول دا زده کړئ چې همیشه تاسو غوښتل فارسي پښتو عربي ولیکئ تاسو به دا اخلي په فایل کې او که چیرې انګلیسي لیکئ دا به اخلي پکې ګوره لیفټ ټو رایټ ټیکسټ ډایرکشن یعنی د چپ نخی طرف ته که چیرې دا کار تاسو نو کې څه مشکل سره مخامخ کیږي ګوره زه تاسو ته وسوایم زه دلته راځم لیکل کوم ومې لیکه چې دیس ایز د کمپیوټر کلاس ومې لیکه کنه اوس که چیرې زه فارسی لیکم دې جملې سره فارسی لیکم نو آلت نیسم شفت باندې کلک کوم چې زما ژبه څه شي فارسی شوه نو اوس زه لیکم چې د کمپیوټر کلاس یا صنف ته ښه راغلاست مثال په طور زه دا لیکم صحیح شوه ښه راغلاست مې ولیکم دا مې ولیکم اوس که چیرې زه بیا انګلیسي کوم ګوره بیا لیکل کوم داس ګورئ بیا چې زه وغواړم فارسی کوم دا لیکل منظم کیږي که نه کیږي خو که چیرې زه لیکل انګلیسي کوم او ما فارسی انتخاب کړي ورته چې مې انتخاب کړي فارسی انتخاب کړي اوس ګوره زه لیکم دیس ایز د کمپیوټر کلاس او هغه نه وروسته بیا څه چلو کوم ولیکم چې د کمپیوټر ګوره د کمپیوټر صنف ته ښه راغلاست اوس بیا زه وغواړم هغه ولیکم انګلیسي ولیکم دیس ښه انګلیسي کړم انګلیسي مې کړه واټ ایز کمپیوټر دا اوس وګوره ګډ وډ نه شو اول ما لیکلی او دس از د کمپیوټر کلاس دا دې خو اخیر ته راوست بیا مې په ځای هغه په ځای باندې ما لیکلی د کمپیوټر چې هغه جملې نه وروسته د کمپیوټر یې هغه راشي که نه او بیا مې دا لیکله ګوره ګډ وډ یې کړو اوس اول درته واټ ایز کمپیوټر چی چی اخیر هغه راوستو چی چی دوم هغه راته راوستو چی چی اول هغه اخیر ته راته وست نو دا اشتباه نو تاسو چې کله اول که کله لیکل کوئ لیکلو ته وګورئ چې زه فارسی لیکم اول نه به دا ورته انتخابوي او که چیرې ته انګلیسي لیکې دا به ورته انتخابوي او که چیرې ته وایې چې زه د انګلیسي تر څنګ فارسی لیکم نو اول زه څه شی لیکم انګلیسي لیکم دا به انتخابوي بیا ستا سیستم نه خرابیږي فارسی ورسره لیکم مشکل نه لري ګوره ومې لیکو ویلکم ټو افغانستان فارسی مې کو ومې لیکو چې افغانستان ته ښه راغلاست عمل کې مشکل لري هیڅ مشکل نه لري صحیح ده لکه ته او که چیرې داسې یو جمله لیکې که نه زه فارسی لیکم پښتو لیکم لیکم چې په پښتو کې کمپیوټر ته کمپیوټر ویل کیږي داسې یو جمله یو شی لیکې که نه نو ګوره زه اول شی لیکم پښتو لیکم نو ته به دا اخلي ورته زه لیکم چې مثلا په ژبه مې پښتو کړه په پښتو ژبه ژبه کمپیوټر ته څه وایي کمپیوټر نه وایي بل شي نه ورته وایي ښه اوس ګوره زه انګلیسي کوم مثلا کمپیوټر مې ولیکه پښتو کې په انګلیش کې هم لیکم کمپیوټر ته
چی شی وی؟ مثلا کمپیوټر ته وسیله وی، صحیح شوه؟ وسیله وی. اوس که مشکل پکې پیدا شو، نه لیکلو کې زما مشکل نشته دی. ولې؟ ځکه اول کې ما پښتو لیکله، ما مخکې د مخکې د آپشن ورته انتخاب کړی رایټلی. او که چیرې ته اشتباه وکړې، دا انتخاب نه کړې، بیا هماغسې ګډوډي کېږي. یو جمله یو ځته راځي، بله جمله بل ځته راځي. ګوره، پښتو مې ولیکړه، منځ کې مې انګلیسي ولیکړه، بیا مې پښتو ولیکړه، سیستم خراب نه شو. نو هدف مې دا دی، اول جملې ته به ګورې چې ته لیکل کې انګلیسي لیکل کې وروسته منځ کې پښتو فارسي استعمال، مشکل نشته، اول به انګلیسي اخلي ورته. او که چیرې ته وایې چې زه پښتو لیکل کوم او منځ کې او وروسته چیرې بیا هغه استعمالوم انګلیسي استعمالوم، بیا به رایټ ټو لیفټ اخلي ورته. رایټ ټو لیفټ ورته انتخاب دی. او که دا انتخاب نه که سیستم خرابېږي، دا آپشن ډېر مهم دی. نو ځکه ما ویل چې اول تاسو په دې ځان پوه کړئ. پوه نه شوم شارټکټ کې درته معلومه نه ده، خو شته ده چې که چېرې تاسو غواړئ دا معلوم کړئ شارټکټ کې، بیزر ته وایم چې شارټکټ کې څنګه پیدا کیږي ورډ پروګرام کې. ما ته معلومات نشته شارټکټ کې چی ده، صحیح ده. نو په دې شکل تاسو کولی شئ پښتو فارسي لیکل وکړئ ورته. دا زیاتره وخت هغه وخت تاسو چې کله کمپیوټر کې پښتو ژبه یا فارسي ژبه اضافه کړئ، دا آپشن خپله فعاله کیږي. د چا په کمپیوټر کې که پښتو فارسي ژبه نه اوسي، دا آپشن نه وي، ځکه نو چې ته نورې ژبې نه استعمالې. نو رایټ ټو لیفټ چیشته پاره فعاله شي تا ته، چې کله ته هغه انسټال کړې، دا به خپله فعاله کیږي. هغه نه لاندې دې خو ته ګوره، مونږ سره دې خو ته بره دا چې دی بولیټس. بولیټس څه ته ویل کیږي؟ بولیټ انګلیش کې بولیټس مرمۍ ته ویل کیږي، مرمۍ، صحیح ده. نو دلته ګوره، مونږ سره نور د مرمۍ غوندې سمبول نه دي، دا مونږ د لاین دپاره استعمالو. مثلا زه راځم لیکم چې د مثال په تور اومې لیکه چې کوېسچن نمبر 1، سوال می جوړ کړ، صحیح شو. پلیز سلیکټ دا کوریکټ، دلته سوال لیکم، واټ از دا شارټکټ یا شارټکټ فور اوپن کمانډ. یو سوال می جوړ کړ، د اوپن کمانډ لپاره شارټکټ کې څه ده؟ انټر می کلک، اومې لیکه چې مثلا اول کنټرول پلس اس، بیا می لیکو کنټرول پلس او، بیا می لیکو کنټرول پلس پی، او بیا می لیکو نن اف دیم. نو اوس ته که غواړې دا لکه داسې د سمبول په شکل دی چې اول جواب، دویم جواب، دریم جواب، دې لپاره څه وکړه؟ زه دې ځینې بولیټس استعمال کړې، په دغه شکل بولیټ غواړي ورته، په دغه شکل بولیټ غواړي، په دغه شکل بولیټ غواړي. هغه کمی چې صحیح، بیا هماغه کس صحیح ورته انتخابي یا حلقه کوي. مثلا ما دا انتخاب کو، ګوره اول سوال چی دی، واټ از دا شارټ کټ فور اوپن کمانډ. نو مثلا کنټرول او د اوپن شارټ کې ده، هغه کس څه کار کوي؟ دغه جواب حلقه کوي. سوال جواب په شکل باندې کله چې تاسو سوالونه جوړوئ، نو موږ دغه سمبول نه استفاده کوو. که د دې په ځای ته غواړې چې یو دوه درې رشي سمبول پرې د راځه، دلته یو دوه درې ورته انتخاب کړه، دغه شکل باندې زه غواړم، دغه شکل باندې غواړم، په دغه شکل باندې، کوم ډیزاین ستا خوښ دی. دا ګوره دا نمبرینګ دی، او دلته چې دی سمبول نه دی موږ سره. که ته وایې چې یاره دا سمبول خو بیخي خوښ نه شي، یو بل سمبول غواړم، صحیح شوه، راځه دلته چې انتخاب کړه، ډیفاین نیو بولیټس، په دې باندې کلک وکړو. ګوره سمبول ته راځه، سمبول ته چې راغلی، کم سمبول دی خوښیږي؟ دا دې خوښیږي، دا دې خوښیږي، یا مثلا دا دې خوښیږي. زما د مثال په طور دا خوښ شو. دلته که چیرې ته غواړې بر لاړ شو، ډېر ښایسته ښایسته سمبول نه دي پکې، نور وګورې، دا ما انتخاب کړه، صحیح شوه. اوکې مې کلک، اوکې، اوس وګوره تیرې غونډې سې ګوتې نیولې چې دا جواب صحیح دی، دا جواب صحیح دی، که دا جواب صحیح دی. نو په دې شکل تاسو د دې بولیټ څخه استفاده کوئ. رنګ هم بدلولی شي، که ستاسو دا رنګ خوښ نه وي، راځه دلته ډیفاین نیو بولیټس ته چې راغلی، وګوره دلته سمبول دی که نه، فونډ ورته انتخاب کړي. فونډ باندې چې کلیک وکړو، هماغه پخوانۍ خبره ده، رنګ یې څه رقم غواړي، ګوره فونډ کلر څه رقم غواړي، کلر نه دی انتخاب شوی. زه ورته چې کلر، یاره زه ورته چې دا کلر زما خوښ دی، اوکې کلیک کړه، چې اوکې دې کلیک کړه، اوکې دې کلیک کړه. اوس وګوره رنګ یې لږ ذره بدل شو که نه، رنګ یې بدل شوی دی. بل سوال چې جوړوله، بیا انټر کلیک کړه، ډبل انټر بکې، انټر دې کړه، بیا هغه ته بل لاین راځي، بل لاین راځي. زه لیکم چې کوشچن نمبر 2، دویم سوال، پاندې شکل چار سلی کې وی لیک سم سوال نه جوړ. نو بولیټ تاسو کته مونږ چیرته استعمالو، صحیح ده، پدې شکل باندې مونږ بولیټ استعمالو. کله غختل چې نه ایست کې یاره دا بولیټ مولې ته ایست کام دسی ادي وسی، نن انتخاب کو ته چی کی ناراضیه، بولیټ مولې ته چی ور سره ناراضی. او دې ځکه چې مونږ سره نور سایل نمشتا، چې مثلا ما څه چلو کدام بي خلریکا دل تراغ مومن کچي، واټ از دی
shortcut for print command. صحیح شو print command. زور تم چیدی تزو یو بولیٹ ورکوم گورا کچیری تاسو دا بولیٹ انتخاب کو مثلا دس بولیٹ انتخاب کو دا چیر انتخاب کو وہ چیتا کلا انٹر بان کلکے اما غراوڑی خو که غواړی چې متفاوت شي ټاپ بکلیکې ګوره دا راغی ټاپ خو ما تاسو ته ویلي چې یو بټن د کیبورډ کې ای دغه بټن در ټاپ ویل کېږي کیبورډ مې خلاص کړه تاسو صبر دا ګورئ په دې چې کلک کې د ده سب سمبول نه نور راوړي مثلا زه ته لیکم چې کنټرول پلس او بیا مې کلک کو کنټرول پلس ایس که غواړی چې بل رقم راشي بیا بل ټاپ کلک کړه بل سمبول ورته ورکوي او دا کم ځینې تا ته معلومیږي دا دلته راځي تاسو وګورئ دیزې کې چینج لیس لیول دی اول دسې راځي بیا دسې راځي بیا دسې راځي بیا دسې راځي ګورئ دلته مونږ ته ښي هغه لیس لیول که ته غواړې چې نه بل ډیزاین انتخابوې بل ډیزاین به انتخابولی شي او که تاسو وایئ چې د دې په ځای باندې مونږ ته نمبر په کار دی استاد دا خو صحیح نه ده داسې سمبولو سره مونږ لږ ذره په طبیعت هم نه دي نو دا داسې انتخاب کړه زه ورته دا لرې که دې په ځای نمبر راوړه نمبر صحیح دی اول جواب دویم جواب دریم جواب کمی چې صحیح هماغه انتخاب کړي ورته دا هم به همداسې بدلولی شي تاسو ګورئ دلته چې مثلا ڈیفائن نیو نمبر فارمٹ دا نمبر دینا دیکھو الف بے غواڑے دغه پزیا بانی الف بے غواڑا مثلا اوکے کلک کا اوکے گورا الف بے تی خدا مونږ د فارسی او پښتو لپاره استعمال وکړه کله مونږ سوال جواب ورقه په پښتو کې جوړو بیا دا انتخاب وکړه پښتو لپاره مونږ دا انتخاب وکړو دا به اتوماتیکلی اخو ته وړي خي طرف نه الف دا د بے دا د جیم دا د کم جواب صحیح ده مغه انتخاب کوته نو چې انګلیشي دا استعمال وکړه بیا غي استعمال نو زبیر تر ازمو تم چې نه دا څه ته واړه اے بی سی ته واړو یاد یو دا درې ته واړو ګور دلته فرست سیکنډ ترډ دا شان مشته پکې زراغ نن یو دا درې منټ انتخاب کو او بیر تراغ نن دا انګلیش باندې پلی کې بیرته مخبل حالت ته وښت دا ګور ډیر زیات مهم اپشن چې کله تاسو یو مشخص ډیزاین جوړوي دا ډیر په کاری کې تاسو ته پاندې شکل موږ سره نور لیستونه دي ته غواړې دغه په دا لیست استعمال کې غواړې دا استعمال کې دا استعمال کې بیا د هیډینګ لپاره مثلا دا هغه دی استعمالو مونږه کستاسو پامې زیاتره کسان چې کله پانتون اخری کالی دفاع کوي کنه مونوګراف جوړی نو هغه مونوګراف فهرست منابع چې جوړی نور شیان چې جوړی هغه ټول دم دی پاساس دغه دا پرګراف پاساس باندې جوړیږي دغه دا پرګراف کوري دا پرګراف پاساس باندې خو زیاتره کسان په دې من هغه باندې نه پیږي د پرګراف باندې نه پیږي هغه څه کوي خپل په طبیعت باندې راځي انوان لیکي هغه ته یو ورکوي نه ولکه ضرورت نشته یو دلته خپل ډیزاین دغه انتخاب خپل نمبر ورکوي اول مثلا چپټر دی کې اول انوان دویم انوان دریم انوان دویم چپټر اول انوان دویم دغه خواله دا دی چې دا به تا تخپل فهرست منابع جوړی مثلا دغه عنوان په اوله صفحه کې دا عنوان په دویمه صفحه کې دی او کچیر ته من ول خپل په لاس باندې دا شي کې دا کار کې دا ډیر خط جنجال دی نو عملی کار به سبا تک چې څنګه تاسو یو هغه جوړو مخه یو تیسس یو مونوګراف چې څنګه ډیزاین کی خو صرف تاسو د ابتدایي کارو ته وګورئ نو په دې خو پوه شوي دا دلته لاندې ګوره یو جسټیفایر یو جسټیفای لو یو میډیم یو های یعنی زیات جسټیفای کا لگی جسٹیفائی کا متوسط لیول او بیخی زیاد جسٹیفائی کا نو کچیر گور دا اس لائن دی کنا ز کدی بن ز صرف جسٹیفائی کلک کما تا سو سو گوری لگی منظم کو کچیر تدل تراشی جسٹیفائی ہائی ورتا وے دا انت اخر پختو لکل چو کم بیسی یغه کی دا بیا عین دا لکل دا ټول ورق کی تقسیم ای دی پوری یو حرف مینس کی روڑی یو اخر کی روڑی یو دی خطا او کوچ نہ لگ زر جسٹیفائی کا بی بی خی خی طرف تروڑی یا چپ طرف تا بی لگ زر منظم کی تا نو زیاتر کوشش کی تاسو دغه جسٹیفائی استعمال کی دین بل اورس دی خطا مون سر کمانڈ انڈنٹ کچیر تو کوڑے فاصله ورکی چپ طرف تا فاصله ورکی داس گور دا فاصله ورکی دا سکر کی فاصله برتا کمای درتا او دا خو ورته وویل چې دا فارسی او پښتو دپاره موږ استعمالو پاتې شوه لاین سپیسنګ دی لاینونو منځ کې که غواړې فاصله ورکې دلته زه راغلم دونه لیکل مې وکړو یو چا درته وویل چې وروره دا لیکل خو صحیح ده خو داسې چل وکړه چې دا بیخي د صفې په دا سر کې راغلی دي زه غواړم چې دا ټوله صفه ونیسي نو زیاتره شاګردان چې کله مونوګراف جوړوي هغه تخنیک وهي استاد ته چې هلکه مونوګراف دی د یو سلو پنځه ورق یا لس ورقو نه کم نه وسي هغه لاین درته فاصله زیاته ورکوي چې دا ورقې ډېرې شي استاد ته چکپ ورکوي خو بیا هغه استاد چې کوي خو مثال درته وایم که نه اوس دا لیکل زمونږ لیکل دونه دي خو زه غواړم چې دا صفه لږ زره مکمله ونیسي څه چلو که دا لیکل انتخاب کړه چې د انتخاب کړو راځه دي چې ورته فاصله یې لاینونو منځ کې فلن دونه ده دونه غواړې که دونه نه دا صحیح ده او صفه یې ډکه کړه دقه ډیزاین صحیح ده صحیح شوه نو په دې شکل ته کولی شي لاین سپیسنګ ورکړي لاینونو په منځ کې فاصله ورکړي
او بیا دلته راځه جسټیفای کړه وګوره څومره ښایسته ډیزاین جوړ کړه لیکل دې منظم شو وړې وړې خبرې دي وړې وړې کمانډونه دي ګوره غټ کار کوي بل کتا سو وګورئ هر یو پاراګراف لاندې مونږ سره فاصله ده ګوره دا یو پاراګراف ته ما تاسو ویلو کنه دا یو پاراګراف دی پاراګراف بره فاصله شته نشته ده ویني او لاندې ګوره تقریبا دونه فاصله ده دا ګوره فاصله ده هر یو پاراګراف لاندې کته و چې یاره دا زه غواړم چې ډیر لیکل دي ما سره دوه صفحې دي غواړم دا ټول یوې صفې ته راوړم اوس دا دلته راغلم یو بل پاراګراف لیکل مې وکړو یو پاراګراف دا بل هغه ته راغلو صفحې ته کنه تا سره یو ورقه ده او دا ورقه دا لیکل باید ته ټول پرنټ کې څه چلو کا یو طریقه خو دا ده چې دا انتخاب کړه چې انتخاب دې کړو دا لاین سپیسنګ کم کا راغلو یو صفحې ته کنه راغلو او که داسې هم نه کېدله راځه ورته وروره دغه پاراګراف سل دلته لیکلي ریموف سپیس آفټر پاراګراف د پاراګراف اخر کې مونږ سپیس درلودله کنه هغه لرې کړه دا چې لرې کې ګوره بیرته یو صفحې ته راغلو که دا کمانډ پرېږدمه ګوره دا کمانډ پرېښودو لیکل زمونږ اوس دوه صفو کې دي که نه دي خو که چېرې زه راشم دا ته ریموف کړم بیرته یو صفحې ته راغلو ځکه فاصله ختمه شوه نوره نو په دې شکل تاسو فاصلې دا شیان ختمول شي خو اصولي څه شی دي نورمال شکل باندې چې ته کله لیکل کوې د لیکلو په منځ کې فاصله چې ده یو اشاریه پنځه ده لاین سپیس یو اشاریه پنځه د لیکلو سایز څو دی یولس دی او د پاراګراف اخر کې فاصله شته مخکې فاصله نشته دا نورمال سټنډر سایز دی ډیزاین د ورډ پروګرام چې کله لیکل کوئ نو که چیرته وایي چې یاره پاراګراف سره کوم سپیس غواړم په دې کلکه ګوره برم سپیس راغی لاندې سپیس نه ورته بر څوک سپیس نه استعمالوي لرې کوم دا لاندې صحیح ده ځکه بل پاراګراف چې جوړیږي د دې سره دغه په منځ کې فاصله اوسي او فاصله هغه شته ده زیاتره کوم وخت کې بیا مونږ داسې بر سپیس استعمالو اوس ګوره دلته ما لیکلی دی زه لیکم چې واټ از کمپیوټر دا یو تعریف مې ولیکو واټ از کمپیوټر دا مې سلیکټ بورډ مې کو اوس وګوره فاصله شته ده کنه خو بعضې کسان غواړي چې د پاراګراف او دغه په منځ کې فاصله نور هم زیاته کړي که زه چیرې لاین سپیس ورکوم خو دا ټول لاینونو په منځ کې فاصله زیاتوي څه چلو کا راځه ورته آرټ سپیس بیفور پاراګراف د پاراګراف سر کې هم سپیس ورکه چې د عنوان سره لږ سره فاصله زیاته شي اوس وګوره یو خو د دې خپله فاصله وه یو د ده فاصله هم ورسره هغه شوه پوه شو په خبر باندې او که ته وایي چې نه لرې کا ریموف سپیس او که غواړې خپل په طبیعت باندې سپیس ورکوم ګوره دلته لیکلي یو فاصله یو اشاریه پنځلس یو اشاریه پنځه یو اشاریه اته نشته یا داسې نور مختلف فاصلې ورکوي بیا لاین سپیسنګ آپشن ته راځه دلته چې راغلي دا همدغه پراپرټیز نه ده دې ځینې چې کلکې دا پراپرټیز مونږ ته خلاصوي نو دلته ګوره خپل په طبیعت فاصله ورکوي اوس یو ده ډبل فاصله غواړي یا فاصله بیخي کمی دلته هم فاصله کوم ګوره اوس اوکې کلکه فاصله څه کړه کم کړه نور هم فاصله کمی بیا دلته راځه لاین سپیسنګ ته دا اندازه څه کړه دا چې څومره زیاته فاصله زیاتیږي چې څومره کمی فاصله کمیږي ګوره اوس وګوره بیخي لیکل یو بل سره بیخي نږدې کیږي دلته راځه دې باندې کلک کړه ګوره اټلیسټ مانا کمه اگزاکټلی څومره غواړې دونه غواړم اوس ته وګوره لیکل بیخي یو بل سره جوخ شو نو دې ځینې تاسو کولی شئ چې په مختلف شکلونو باندې فاصله ورکوي زیات استعمالیږي دغه یو اشاریه پنځه ځکه دغه سټنډر اندازه ده نو پوه شو په خبر باندې نو په دې شکل تاسو فاصلې ورکولی شئ لاینونو په منځ کې بل ګورئ مونږ چې کله لیکل کوو یو خو دا دی چې زه لیکل ته رنګ ورکوم یو دا رنګ دی یو دا دی چې زه ورته هغه یو ځای هایلایټ کوم دا خو وویل دا ډېر خلک نه استعمالوي دا چې کله یو ځای کې یو کتاب لولي یو ځای مطالعه کوي چې ما کوم پر دس لوستی دی یو مشکل پکې کومنټ غوندې هایلایټ کوي بل شیډ دی شیډ سوري ته ویل کیږي زه غواړم د عنوان ته سوری ورکوم کومه سې سوری ورکې دغسې سوری وګوره لږ ډیزاین غوندې مثلا بعضې کسان سی وی جوړوي که نه لیکي پرسنل انفارمیشن شخصي معلومات دغه نه لاندې راځي مثلا لیکې اول خو دا لیکل زه لرې کوم چې دا پرسنل انفارمیشن دا مې ولیکو هغه نه لاندې راغلم ولیکه نوم فادر نیم صحیح شوه کرنټ ادرس د مثال په طور باندې دا مې ورته ولیکو او بیا مې ورته ولیکو چې پرمننټ ادرس دا مې ورته ولیکو اوس ته غواړې چې دا لکه د عنوان غوندې چون عنوان دی پرسنل انفارمیشن دغه نه لاندې خلک معلومات لیکي ټول لاین ځان ته ونیسي اول خو سایز لږ زره زیات کړه سایز لږ زیات کړه راځه ورته دې ته زه شیډو ورکوم څه رقم شیډ ورکې دغه څه شیډ ورکوم ښه دغه نه لاندې بیا راځم لیکم ایجوکیشن څومره تحصیل کړی دی کس صحیح شوه بیا انټر کوم لیکم چې مثلا بی بی اے کړی ده صحیح شوه ایم بی اے کړی ده مثال په طور باندې دا هم غواړم په هماغه شکل ډیزاین ته ورکم ګورې دا بورډ کې اندازه غټه کړه ورته مثلا بیا راځه دې ځین د سلاین ته ورکړه ګورې ښایسته خو ډیزاین جوړ شو
په دې شکل تاسو منظم یو سی وی او شی چې جوړوئ ډیزاینونو ته ورکولی شئ. نو دې ته شیډو ورته ویل کیږي. ته غواړې شاته سره کوم رنګ ورکړي ورته داسې رنګ غواړې داسې غواړې کومه سې ډیزاین ستا خوښ دی که نور رنګونه غواړې نور رنګونه هم شته دي موږ سره. نو شیډنګ دې ته ویل کیږي. دې نه لاندې بل ګوره موږ سره بارډر دی. زیاتره کسان څه چل کوي ټیبل جوړوي. ټیبل کوم ځینې جوړیږي وروسته تاسو ته راځي انزرټ بین ته راځئ. زه یو ټیبل جوړوم د مثلا شهرت د کارمندان جوړوم شمارې مسلسل بیا نوم راځي بیا پلار نوم راځي بیا مثلا لیکم ولایت نور شیان همداسې. خو زه ورته یو کاله ماته پکارېږي دوه درې څلور څلور کالمه ما واغستلو صحیح شوه. دا مې کلیک کړو راغلم ورته دا اول کالم لږ ذره وړکی که ځکه دلته نمبر راځي دویم کالم لږ ذره دونه اوسي چې نوم راځي دغه نه وروسته بیا دغه وظیف پلار نوم مثلا د راځي او دغه نه وروسته دغه کومنټ یا مثلا څوک غواړي مثلا دغه په باره کې څه ملاحظات لري که نه. نو زه راغلم ټاپ مې کلیک کړ. ټاپ څه کار کوي دا راګانې زیاتوي ټاپ ټپ بټنه مخکې مې تاسو ته وښودله هغه راګانې زیاتوي درته دغه ته ټپ وې دا بټن چې کلیک کړي یو رانه راګانې زیاتوي موږ ته. نو دغه اول عنوان دی دا مې څه چل دا مې داسې لږ ځره غټ کړو دلته راغلم ومې لیکو اس نمبر سیریل نمبر مې ولیکو دلته راغلم ومې لیکو چې فل نیم نوم شو پکې دغه پوسټ دغه څومره کم بس باندې کار کوي یا پوزیشن او دغه نه وروسته معاش د څومره دی دا مې سلیکټ کړو ټول چې سلیکټ مې کړو راغلم لیاوټ ته دا بیا وروسته تاسو وایي دا مې سینټر ته راوسته عمودي افقي مې سینټر ته راوسته بیرته هم ته راغلم دا مې بورډ کې سایز مې ورته غټ کړو او دې ځینې دغسې شیډ ورته ورکړو او لاندې دا رام لږ ذره غټه کړه ځکه چې لیکل لږ ذره ځای نیسي او بیا مې ټپ باندې کلیک کړو ما سره یو منظم جدول جوړ شو کنه صحیح شوه. جدول جوړ شو دلته اوس ته نمبر ورکړي که ته غواړې چې دا جدول بارډر ونه لري دا سلیکټ کړه زه زما هدف صرف دغه وو چې ډیزاین جوړ کړو بارډر غواړې نه لري که بارډر نه غواړم اوس بارډر نشته خو لیکل ستا په هماغه اساس باندې کیږي که غواړې چې نه بارډر ورته ورکوم څه رقم بارډر ورکې صرف بارډر دی آؤټ سایډ کې نور د بارډر نه وي مینځ کې ګوره صرف شاوخوا ته بارډر شته دی او که ته وایې چې نه زه آل بارډر ورکوم ټول بارډر راغی. بعضې کسان څه کوي دا عنوان دی عنوان ته داسې ښایسته غون ډیزاین خپله ورکوي بارډر ته چې دلته راغلی راځه ورته زه خپله یو شی ډرا کوم دلته بارډر ښه ډرا باندې چې کلیک وکړو کوم ځای کې شی ډرا کوي ورته دغه ځای کې زه یو کالم ډرا کوم ګوره یو لاین ډرا کوم یو لاین ډرا کړو خو دا لاین ډېر ساده دی که چېرته غواړې چې لاین ډیزاین بدل کړي دلته راځه ګوره ټیبل ډیزاین ته چې راغلی ګوره اوس زموږ لاین کم سټایل غواړي لاین زه ته سټایل د لاین دغه شکل غواړم یا مثلا دا غواړم ښه اندازه یې څومره اوسي اندازه یې دومره اوسي رنګ یې څه رقم اوسي رنګ ورته بل رقم رنګ ورکوم داسې رنګ کوم هلته دا ورته پکار دی پینسل راغله که پینسل غونې چې تاسو رسامي کوي اوس ګوره د هغه په منځ کې بل رقم بارډر راغ شو غواړم دغلته هم یو بارډر ورکوم داسې دا مې سلیک کړه داسې لاندې راغلم ورته دیسې پورې داسې یو لاین ورکوم وګورئ تغیر وکړه که ونه کړو په دې شکل تاسو خپل طبیعت باندې یو شی رسامي کولی شئ. دا بیا موږ وروسته وایو بیرته دا ډرانه مې کلیک لرې که چا پینسل لری شي راغله مهم ته. نو که تاسو غواړئ چې د خپل ټیبل ته بارډر ورکړئ دی ځنه بارډر ورکولی شئ ان سایډ بارډر غواړئ آؤټ سایډ بارډر غواړئ څه رقم ډیزاین ستاسو خوښ دی هغه به ورته انتخاب کړئ. که هیڅ بارډر هم نه غوښتله نو بارډر انتخاب کړه. دا چې اوس بارډر اینڈ شیډنګ د آپشن نور چی دی ډرا ټیبل څنګه کیږي موږ وروسته وایو خو دلته راغی یو تکرار مې کړ تاسو ته پاتې شوه دغه خبره وخت خو لرو که نه کم دی وخت سوټ سوټ کې لږ ذره قیسې زیاتې دا به سبا ته له خیر سره پرېږدو صحیح ده. نن ورځ لپاره دونه درس بس دی.